دارت نه راتم دی چم گاون کې چې داخل دی او دی بل کور ته ځینو هغه داسې داسې وګوري یو جینه یې ولیده نو هغې گاون رای او څلورم لمبر کور یې نو مور ته ماسخوتن وایي بیبی ماله به اول غم نه کې که غم کې نو دی کر به راله کې اوبه وایم ورته بچه یې د هغې خوښه ده نو د هغې پلار نوکر وښه ښکلی کور یې ومو خو جیدا دی نو مور یې لاړه هغه ته خبر وکړه دا خو دې راباندې د اختر زیری وکوي زه په یو کور کې به یو کوڅه کې به یو نو کوهیدنه شوه چې کوهیدنه شوه واده وشه درې څلور ورځې ورکره خلک ته راته په څلورمه ورځ یې دا خوښ یې او دا ناوې ناست و د خوښ یې زړه کې وې راشه دې ته خپل کار ته بوښای چې کار مار کوي که نه زمیندار و وې زه بچی زه به درته دا لوښي وینځمه ته دا میخې ته ونډه وکړه نو هغې کله ونډه کړې وه د انګلیش لیڼو تعلیم او علم یې کړو چې راغله نو میخه ناسته وه هغې شخوند کړو نو د خوله کې یې زګونه راوتي نو بیا راغله نو ولې بچی وي هغه ټو پیس کوي نو چې غاښ سپا کړي نو بیا به دغه وکړمه ونډه به ورته وکړمه نو داسې یو ساده غوندې کې خلک و که نه مزېدارۍ سره انو فازو را توه چې اوسنی محفل په خوانو محفل کې سفر کښتا خلک بدل شو کنه او مغه شان دنیا غ دنیا د خو عالم بدل شو یا څه څه سوچ څه پکې بدل شو بدل دا کنه چې انګلیش شي خلک اه ساده توپ ختم شو او هغه خو بده شر چې مو د ساګویا شو جواندې انو هغه به بس هغه سر به شملې ډوډۍ خوړل نه ډاکټرانو نه دغه او چت مارس شو ټی بي بابا نو بس خان روغ سیاتونه او پر زول یک اوس حالت تی اوس وینه اوس خو انگلیش لیل شکر اوس سب زری کاکا خود راضی دا پروگرام خود چلو نه یا جرمنی کار تو ست بکی و او خود غر کړو دی پروگرام سره بکو سو تاریخ تا دے خود تباری کتاب ما دی سب زری کاکا لزو داری ما واغا پہ لسن سے کار تو سو وشتل دا غره پولیس والا پلاستی سبب زو